तारीख़ इस्लाम का सबक नंबर 6 है। आगे कह रहे सियाह बख्तान किस्मत را چه سود از رهبر کامل که خضر از آب هوا تشنه لب آرد سکندر را. خدا خبره کی سیاه بختان سکم تور بخت ولا خلقی کنا سیاه بخت تور تیل شي مرادونه شد بدبخت صحیح ده. قسمت را س قسمتی بادوی کنا چی سود ناغو ته څه پیدا حاصلېږي از رهبر کامل دی کامل رهبر نه سود پیدا تیل شي. پیغمبر سم خو ډېر کامل انسان خو ابو جهل ته نه پیدا حاصل شو ابو لهب ته نشو حاصله که خضر از آب هوا تشنا لب آرد سکندر را. خضر علیه الصلاة والسلام سی دی خو آب حیات مندلی وی کنه آب هوا نو تیل شي کنه آب حیات پیژندې جی ته کو بو وی کنه شو واس کله به نمړيږي صحیح ده قیامت پرې. خو سکندر خو نه پاتې شو کنه صحیح ده. سکندر ونس کړي لوی بدنیو کې بد شو تر شو سکندر بد شو آتش تشنه تګي تیل شي تشنه تشنه مخکې خلکو یلو سي تشنه کړه لب شونډو تیل شي کنه تشنه لب منه تګه. میلاد شریف کی ایجاد کی غرض و غایت یا وجوه و اسباب کی آتے پیغمبر سم کومې ټیم باندې پیدا شو ته میلاد شریف یل شي کنه دغه ایجاد څه غرض غایت او څه اسباب او څه وجوه او څه واجبي اخو پریدا ان سے بحث کرنا میرے فرائض میں داخل نہیں اگر نہ زد پا بحث نہ کروں لیکن رفتار زمانہ اور اختلاف طبائع نے جو شکل پیدا کر دی ہیں خود زمانی رفتار روان دا مختلف طبیعتوں دی اگر کوم شکل پیدا شو کوم صورت حال اس کی مثال بعینہ یہ ہے. اغدا مثال دا کہ کتاب سعادت کی صرف خوبصورت ٹائٹل پر ایک سطحی نظر ڈال کر خوش ہو لیا جائے. کئی سڑا کتاب سعادت بنی وہ گوری کنا یہ کتاب دا نمای کتاب سعادت تا داغه د خوبصورت ټایټل تو وکس عنوان سی په سپلی کلوي سر دی بنی یو سطحی نظیر وا کې تش نظیر په دی بنی تو خوشحال شي د سی غنه کیږي مقصد ونه حاصله ولا ضروری دی کنه اور تیل شي کنه نه عنوان تیل شي عنوان سی پوسنه په لګي نامه نامي تیل شي और उसकी कीमियावी इक्सीर नुस्खों की तरफ मुतलकन तवज्जो न की जाए. کومې دي ولا کیمیاوي نسخې دي بیماری د پاره کنه مثالی نسخې ساغات نه حاصلې خو نه به څه پیدا صحیح د به خو نه پیدا نه حاصلېږي. ضرورت مخصوص کی گئی ضرورت مخصوص والو دیدی خبر ہے کہ بچوں کی ابتدائی تعلیم کے سلسلے میں مشمون تا شروع دی تعلیم کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سوانح پر ایک نظر ډلوا دی جائے. پیغمبر علیہ السلام ژوند بنی لاغونی نظیر چوال پکور دي زدا مونږ وکو کنه مشمون ته چوک دي شي کتابونه لیکي چوک دي شي لیکي چوک کې زناورو کې سلی کې پښوانو بهتره ده صاحب جو پیغمبر سن ژوند نه لګ واقف شي کنه تاکہ آغاز زندگی کا یہ چسکا ممکن ہے کسی مفید نتیجے تک ان کو پہنچا سکے. سدی زندگی والا د کوم شوق څخه د کوم شوق تا کنه دو آغاز سن نتیجے ته خو ورسې کنه اس مبارک مقصد کی تکمیل کی طرف بھی دغه مقصد مبارک طرف ته پوره کونې طرف ته مصنفین کی کلامونه روان اختیار کی. ډیر مصنفینو دې باندې کلام چت کړه دا لیکلي دي مگر افسوس ډیر افسوس تھا کہ لوگوں نے ان رسائل میں مشکلات کا بہانہ لینا شروع کر دیا. اول سے دو رسالوں کی مشکلات ډیر دنده باندې کوله نه معلوم یہ واقعات یا بہانہ پتہ نہ لگی کہ اختیار سی واقعہ کا بہانہ جوړل جو طبیعتوں کی حیلہ سازی ہے. آسی طبیعت خو خیلی جوړی زون ته چلو نه کنه طبیعت پس یبنا سی بہرحال ضرورت محسوس ہوئی ضرورت محسوس ہو کہ اس آخری عذر کا بھی ازالہ کیا جائے داخری عذرا ختم شی اور ضروری معلوم ہوا دا ضروری معلوم شوالا کہ سوال و جواب کی شکل میں ایک مختصر رسالے کا اور اضافہ کیا جائے. سو دی سوال او دی جواب پر شکل کی و بل رسالہ اور زیادتی کو اضافہ چشتل شی زیادہ والی جو زبان اور مضامین کے لحاظ سے زبان اور مضامین کے لحاظ سے وقتوں سے بالکل مبرہ ہو. ژبې او د مضمون کوم وختونه دي کنه یا دقتونه غنه مبرراوي صفوي مبرر چې شتل شي صاف یعنی شرطونه قید ورکې ډیر نه وي مگر یہ مقصد جس قدر آسان تھا دا مقصد سورہ آسان ہو اسی قدر اس کی تفصیل کے لیے اردو زبان دانی اور محاورات سے واقفیت کی بھی ضرورت تھی. خودی پر قوانین د پاره اردو ژبه پیژندګلې ډېر ضروري ده. زبان دانی چې شتل شي ژبه پیژندل
محاورات نه ځون خبرول ضروری دي تاکہ عبارت کی سلاست دی محاورې څه دي مویایو چا سره لوز غوتی نه متم چې شیل شي جګړه نه کوم ناندا شیت د اردو کی محاورې شتار ژبه کی تاکہ عبارت کی سلاست دی ولګم روانگی ده الفاظ کی موزونیت کے ساتھ الفاظ موزون وزن والے دلچسپی بھی حاصل ہو سکے دلچسپیاں حاصل شی دوسری سے یہ ناکارہ کسی طرح بھی اس مقصد کا اہل نہ تھا یعنی زخ ډیر کمزور ہیں کنه د دې مقصد سره اهل نو ناکاره چش تل شي اهل نو کمزوري تل شي مگر حضرت قبله خال مشر د پر استعمال پلور د وزیتا خاله میرا قبله کنه جی سیدی دی مو مشر و سند دی مو سند ده استاذ العلماء جناب مولانا الحاج مولوی حافظ محمد اعزاز علی صاحب دی دا استاد جوړی کنه محمد اعزاز علی صاحب په ادب کې ډیر ماهر او مد ذله العالی چشتل شي سالا دی سیوره وګدا لري کنه مد چشتل شي وګدا زویل سیوری تل شي استاد فقه و ادب سودو دی فقه او دی ادب استاد و صدر دارالفتاء درلوم دیوبند او دی دارلوم دیوبند ولکم فتوا سیا دارالفتاء دی غی مشراو ادام الله شرفها الله دی دارلوم دیوبند ول شرف خدای قائم وستی ادم چشتل شي قائم نے مجبور فرمایا زدا حضرت سے مجبور کنا کہ جس طرح بھی ممکن ہو چنگی تو نہ کی داشی اس کی تکمیل کی کوشش کی جائے صدا شایت پورا کا صدا مشمون دوبارہ مو تاریخ ولی کا شو واجب الاحترام مشفق بزرگ صد احترام لائق تکانا مشفق چشتر شفیق شفقت ناډاک بزرگ ارشاد گرامی واجب التعمیل تدیدی ولا ارشاد سو دا خو دی لایق سړی په عملو کې واجب التعمیل چشتر شي اعمال په واجب وي ښه اعمال په واجب وي اگر چې تعمیل کا زمانہ ټیک وਹੀ تا دی اعمال کول ټیک زمانہ خو ماغاوا کہ جب ناکارہ کی ہوش و حواس سکل دی مو ولا د ہوش و حواس سی سړی ہوش قائم اندرون خانگی سنانا کور طرف نه مو ته مشکلات ډیرو اندرونی خانگی نه تل شي خانگی معنا کور اور بیرونی سیاسی ور چنیاز سیاست کے مصروف ہوں ملکی اور تعلیم مشکلات کے آماجگاہ بنے ہوئے تھے دا دی مشکلات ولا آماجگاہ جوړ شي آماجگاہ دي تل کوم ځکه شاډیر څه شي جی ماغه ته خالص دا آماجگاہ ده یاره دا علاقہ دی قتل آماجگاہ ده معنی دي قتلونه ډیر کیږي جی دا دی پلان کې شي آماجگاہ ده آماجگاہ چشتل شي بہت زوی تل کوم ځکه شاډیر څه شي ماغه 1 घंटे का काम 2 روز में भी होना मुश्किल था یوی घंटे کورس دا مو په 2 ورځو کې نشو کول لیکن تا हम जिस कदर मुमकिन हुआ सूरा मुतवश वाला मुमकिन शो मुश्किलात पर गालिब आने की कोशिश की मुश्किलात बने गलबा हासिल करा मगर एक आखिरी मुश्किल को किसी तरह हल न कर सका आखिरी मुश्किल में हल न करो वो सीरत की मुतवल किताब तक रसाई थी दी सीरत वाला वقت किताबों तम जोन रसावल रसाई شتل شي رسیدل متول وقت تلش بہرحال جس قدر ممکن ہوا سورہ موتا ممکن اشولا متداول کتب کوم غاټ کتابونه دی بار بار خستل شي کنه بار بار یل شي دی ته متداول شي مثلا صحاح سته شمائل ترمذی دا کتابونه دی جمع الوسائل شرح شمائل زاد المعاد دروس التاریخ دول العرب والاسلام سرور المحزون وغیرہ سے ضروری اقتباس لے کر دغونم ضروری ټکی راوخستو اقتباس دی تل شي کنه یو کتاب نه لکیره روچاته کی عبارات روچات کی اقتباس اصل کی سکواراټی تل شي کله یوزه کی اور بالی تو نه سکواراټ راوړي کنه جی زون ته نه اور بلای سری ما اور بلو ندی ته اقتباس نه شي سی وزو نه عبارات روچات کی عبارت تل شي دا جی لکیر برابر یا زیوت وی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ ناظرین کرام کی خدمت میں پیش کرنے کی جرأت کر رہا ہوں د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام له مبارک ژوند څه ده ناظرینو په خدمت کې پیش کاون دي جرأت زکاون صحیح ده سرور کائنات معنا د ټول کائنات مشر سردار تل شي ناظرین معنا کتون کو تل شي قارین جرأت چش تل شي بہادری زړورتیا کول باقی یہ کہ ان پریشانیوں کی جمگٹے میں خاکسار کی کوشش کا حد تک کامیاب رہی وکیدا خبر سے دی مولا کوشش پاغه جمگٹے کی څومره حد پر کامیاب شو
جمگٹ خاصی شی تیل شی جمع شی خاکستر چش تیل شی کمزوره مراد نشد عجز متوازی تیل شی عاجز. صحیح ده. इसका फैसला हजरात नाजरीन की राम की सुपुर्द है. ये दी वाला फैसला खो बस कतुन को तो मुस्कुरले सौता कि तुम संगी लागी.